د جان محمد په نوم یو تن په خپل سیمه کې د لمریز برېښنا څخه د وړو میل جوړ کړی دی. وایي د ډیزلي ماشینونو چلیدونکو میلونو څخه ورته ښه تمامېږي. پر وینا یې چې نږدې 2.5 میلیونه پاکستانۍ کلدارې لګښت پرې راغلی. د غنمو اوړه کېدو میل څخه د دې سیمې خلک هم خوشحاله دي. یوه بټن دا ده دې نه شیشو نه برق رادرونی دلته دې نه چې بیا دلته دې له رادرونی دلته دا سره بټن د وواله مشین چالانهږي پوه شوې دغسې حساب دی شیشې 450 مخکې دوه څلوېښت لګولې وې هغه کمزورې وې اوس بیا هم 450 دی. د لمریزې برېښنا جوړ شوي د غنمو اوړه کېدو میل ته له ډېرو سیمو څخه خلک خپل غنم د اوړه کېدو لپاره راوړي ځکه چې د ژرندې او د نورو میلونو څخه یې دلته پر کم لګښت ورته اوړه کوي. دغه شان موږ دلته جوړ کړی دا مشین او انشاءالله چې دستي ساعت خلی ګزاره کا او نور هم مخکې لاړ دې نه مخکې هم دې بل مشین باندې کار کړه خو دا لږ داسې و چې لږ مصرف یې هم زیات و او بل دا خلک هم داسې وي چې غریب دي پوه شوې که نه نو بیا هم د دې خلکو له غمه دغه رالغه کړه چې دا لږ اسانتیا وه دې شوپۍ من نه ده او شلم من ته راخلو او بس یې دا مشین دې شیشو نه جوړ شوی دغه یوه دا ډینامو ده چې یو دا میل دی چې او داسې ویا چې دې باندې یو 15 لکه روپۍ راغلي وي خرچه کار یې ښه ده انشاءالله دونه ښه ده انشاءالله خلک ښه ډېر رادرونی داسې نه چې غوندې ښه خوشحاله یې غنم چې څوک روپۍ راکوي 20 روپۍ من میده کوه چې څوک غنم راکوي شلم من ته راخلو دغسې حساب ما نندستي ساعت روان کړی دی نو داسې چې 10 افغانۍ باندې من میده و خو بیا هم دلته مصرف هم پر راغلی او دغه هم دی نو بس خلک دستي ساعت دي کې خوشحاله دي چې بیا دغه و نور به هم مخې ته ګورو نو غنم ورځې داسې ویه چې یو 15-20 بورۍ راځي دغه دوه کسان یو یو ځایمه یو بل منشي دی را سره دستي ساعت بس دغسې پروګرام باندې کار روان کړی دی او نورم مخکې بس ګورو چې څومره اسانتیا برابرولی شو دومره برابره او پوه شوې که نه او بس الله خلکو له هم وسه ورکړو موږ لم چې بس ټول سره خوشحاله یو خپل کار باندې سر کې پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره